افغانستان ایرلاین هیواد سره دلته په متحده عربي اماراتو کې درې برازیلي لوب سیریز ترسره کوي. د دې سیریز څخه وروسته بیا د درو نړیوال شل ورځې لوب سیریز ترسره کوي. غواړم چې نن نوی ویډیو کې د یو برازیلي لوب سیریز په اړه معلومات درکړم چې دغه لوبې به دلته متحده عربي اماراتو کې چیرته ترسره کیږي، په څه وخت به پیل کیږي، په کومو تاریخونو به وي، د دې ترسره به ټیکټونه چیرته اخلي. د ټول معلومات په دې ویډیو کې درته خبروم. رزو لوب محل وشته افغانستان به د ایرلاین هیواد سره د خپلې یو برازیلي لوب سیریز لومړۍ لوبه د دې میاشتې په اووم تاریخ، مطلب د درېمې میاشتې په اووم تاریخ په شرجه میدان کې ترسره کوي، کوم چې د ماسپښین درې بجې او دېرش دقیقې به پیل کیږي. د اماراتو پر وخت افغانستان پر وخت به څلور بجې پیل کیږي. بله لوبه بیا د دې میاشتې په نهم تاریخ همدغه شرجه میدان کې ده، دا خو د ماسپښین درې بجې او دېرش دقیقې پیل کیږي. د دې څخه وروسته د سیریز اخیرنۍ لوبه یا درېمه لوبه بیا په دولسم تاریخ باندې ده، مطلب د درېمې میاشتې په دولسم تاریخ دا هم په شرجه میدان کې ترسره کیږي. د ماسپښین په درې بجې او دېرش دقیقو باندې پیل کیږي. د دغو لوبو لپاره د میدان عمومي دروازه یو بجې دېرش دقیقو کو باندې پرانستل کیږي. تاسو کولی شئ چې د یو بجې دېرش دقیقو څخه وروسته میدان ته لاړ شئ. اوس راځو ټیکټونو ته چې د لپاره به ټیکټونه څنګه اخلي. ګورئ، کوشش وکړئ چې ټیکټونه آنلاین واخلئ، ځکه تاسو ګورئ چې څومره رشوي څومره بیروبار وي. د نورو هیوادونو وګړي یا کم تماشاچیان چې دوی ټیکټونه اکثره آنلاین اخلي خو زموږ کسان یې نه اخلي، کوشش وکړئ چې ټیکټونه آنلاین واخلئ. که خپله نه پوهیږئ، ټراول ایجنسی څخه یې واخلئ، ټایپنګ سنټر څخه یې واخلئ، یا په اوتا کې به دومره یو څوک وي چې هغه کارډ ولري، د بینک کارډ، نو تاسو هغې ته پیسې ورکړئ، هغه به تاسو ته ټیکټ واخلي. نو دغه لینک کم چې سکرین باندې درته ښکاري، که د دې ځای څخه لینک نه شي اخیستلی نو کمنټ سیکشن ته لاړ شئ، هلته به لینک پیدا کړئ. کوم څوک چې فیسبوک کې ویډیو ګوري، کم یا یوټیوب کې ګوري، نو ډسکرپشن ته لاړ شئ، هلته یې لینک پیدا کولی شئ. د لا زیاتو معلوماتو لپاره که غواړئ چې تاسو نور زیات معلومات واخلئ، دا نمبر ګورئ سکرین باندې، کولی شئ چې دې سره تماس ونیسئ. د لوبو په اړه به تاسو ته دا لا زیات معلومات درکړي. اوس دغه لینک په خپل موبایل کې خلاصومه، دلته به لوبې وګورم چې کومې لوبې لپاره زه ټیکټ اخلم. د اووم تاریخ، نهم تاریخ، یا د دولسم تاریخ، هغه به انتخاب کړم. نور به راشئ، دلته لاندې ګیټ ټیکټ باندې به کلیک وکړئ. دلته نارمل ټیکټ شل درهم څخه پیل کیږي تر وی آی پی ټیکټ پورې، کم چې سل درهم دی. نو تاسو به دلته وګورئ چې کوم یو ټیکټ اخلئ. زه لسو کسانو لپاره ټیکټونه اخلم. دلته به بیا څوکمه چیک آؤٹ باندې به کلیک وکړمه، لاندې به خپل معلومات ورکمه، نو په اسانۍ سره به وکولی شم چې د دغه لوبې لپاره ټیکټ واخلمه. که بیا هم تاسو آنلاین نشه اخیستئ، نو بیا داسې وکړئ چې د لوبې په ورځ دولس بجې میدان ته لاړ شئ. هلته میدان کې کومه دروازه چې دا مین دروازه، هغې ځای څخه ډایرکټ اخیستلی شئ تر لوبې پیل کېدو پورې. نو کوشش وکړئ چې راشئ، خپله لوبډله تشویقئ. د افغانستان بریا په هیله. مننه.